د خوست ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست اړوند د ځوانانو چارو آمريت لوري د ژمنۍ رخصتيو په اوږدو کې وړيا تعليمي پروګرام پیل شوی چې پکې زده کوونکو ته د کمپیوټر، املا، ویناولي، انګلیسي ژبې او د قرآن کریم د تجوید په برخو کې وړيا زده کړې ورکول کیږي څو وکولی شي خپل علمي او مسلکي مهارتونه لا پیاوړي کړي. د خوست ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست اړوند د ځوانانو چارو امیر وایي دا پروګرام د زده کوونکو د علاقې او خوښې پر بنسټ تنظیم شوي او هر زده کوونکی کولی شي د خپلې اړتیا له مخې د زده کړې برخه وټاکي. د کې چې موږ کوم وړيا ښوونیز مرکز دی تقریبا د کې موږ سره 480 شاګردون په الحال درسونه وایي چې 15 برخې دي. کمپیوټر دی، ویناولي دو، املا دو، تجوید دی، اداري مدیریت دی او ویناولي دو. او آینده مو دا پلانونه دي چې ان شاء الله نږدې ورځو کې به هغه زده کوونکي چې دوی غواړي چې انګلیسي کمپیوټر زده وي دوی آنلاین د جرګو فریلانسینګ سبقونه وایي دا هم برابرو. ویب ډیزاین چې کوم زده کوونکي غواړي چې کمپیوټر کې دغه ډیزاینونه زده کړي دا سیستم هم برابرو. او دریم امازون پروګرام دا ان شاء الله نږدې ورځ ګدام شروع کوو. بل لور ته زده کوونکي د وړيا زده کړو برابرولو له امله خوښي څرګندوي او له اړونده مسؤل چارواکو نه د دوامداره وړيا زده کړو برابرولو غوښتنه کوي. واقعا دا یو ښه ګټور اقدام د اطلاعاتو کلتور ریاست نه چې داسې یو زمینه برابر کړې ده شاګردانو ته چې نشي کولی په نورو شخصي کورسو کې د لوړ فیس ورکړي ډېره ښه نتیجه یې موږ ته برابره کړې ده. غواړم چې نور هم داسې وړيا کورسونه برابر شي په خوست کې. هغه څوک چې غریب خلک دي او وس او توان نه لري چې شخصي کورسونه کې زده کړې ترسره کړي هغه نه مې خواهش دا دی چې دلته راشي او په وړيا ډول موږ سره زده کړې وکړي او دا د اطلاعاتو او کلتور ریاست ښه اقدام دی. موږ یې په ښه نیت پالو او هیله لرو چې دا ډول نور کورسونه هم په لاره واچوي. د خوست ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست د ځوانانو چارو آمريت ټینګار کوي چې دا ډول تعلیمي پروګرامونه موخه د ټولنې د بېوزلو او یتیمو ځوانانو ملاتړ او هغوی ته د زده کړو د عادلانه فرصتونو برابرول دي.